بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا وقت جی ریکارڈ اسپتال کی موجود یو سنگ چی بیگا خبر راغلے او چی ملکی دمنا یو لاش برآمد شوی دے. دا غی تفصیل چی دے آغا نن ریکارڈ اسپتال کی موجود یو سنگ سر انچارج دا ریکارڈ اسپتال فخری عالم صاحب موجود دے. فخری عالم صاحب پوسٹ مارٹم دا پارا چی کم لاوارث لاش بیگا راوڑے شو دی عمر بسونه تقریبا عمر به تقریبا دوی دا 45 نو اخله دا 60 پوری پدی منس کی بئی. ٹھیک ہاں جی. درا ته وای چی کل لا شراوړو چانو تاسو کلا غا ریسیو کوو دا دوی سه معلومات شیو چی را دا کم زی سره تعلق ته کنه سه پته لاندې لګیدل نه جی نه لواری سلاش ته او نه دی کی مخ کی دا پولیسو نو معلومات وکړه نه چا کمپلین کړي نه مسنګ کی چا صدا غور کړي نه تر اوسه پورې دی خلاف دا اف آی آر یا چی زم سوک نشتا یا غیب دی ایسا بس اوی لوارش لوارس لاش راوڑن په هغه باندې بیا موږ پوسټ مارټم کړل. ډاکټر صاحب د لاش کم تصویران چې موږ وکړو نو پاغې دا پته لګی چې یاره کسا تشدد شوی نو دا غي هم پته نه لګولې چې دا غي باندې وخت دونه وخت دی نو تاسو ته دې دغه مخې ترال انفارمیشن کنه دی راغلی نو رپورٹ خوب سونگا انیشیلی چې سمر دی لا ڈیڈ باڈی خو زنگو سر پرتر پاگی باندی لا کار روان دے رپورٹ لامنگا مکمل ننے جوڑ کرے پوسٹ مارٹم دی سبا جی اجزا وغیرہ بامنگو لیگو نو تشدد پہ کس الگ ہوتا علامات خکاری خو املاش دون زیاد لکا وقی شوئے دے خپورا و آغا بازی سیزونی کلیر ندی او دغه کې نغخته او په پلاستیک پک دی باډي سره سره کپڑے یا د دې سوال کنا سنو پلاستیک کې چا پیره دغه دی پلاستیک او پلاستیک کې نغخته دی ولته بیا خخ کړه دی. ٹھیک نه د دې په جسم کپڑے وی کنا د سی او فانو جسم او جی کپڑے پورشتا او کپڑے پورشتا اوسه بیا مخلی شوی دی او لکه زړې شوی دی نشلی دی لیدي خو چا پیره چونګی دار چیرې د پلاستیک په پلاسٹک کی رول کړه دی او ملته بیا یې خو دی دی دا جی موږ تاسو تازه ترین صورتحال چې د بریکوټ هسپتال نه ویلو دا وخت دا لاس چې دی د تحصیل په قبرستان کې چې دی هغه به خخی او د چې دی پراپر د کم پوسټ مارټم رپورٹ چې دی یا پولیس چې کم انکوائری پیل کړی دا هغې نه معلومات ترسره کیږي چې د دوی کم ډاکټر صاحب ذکر وکړو د دوی عمر چې دی د باډي نه پته دا لګي چې عمر یې ډېر زیات دی او کم پلاسټیک چې ول په هغې نه دوی دا لاس چې دی په هغې کې د ملکی دم یو مقامی باغ و چې په هغې کې دا خخ کړو او بیا الته کې چې کم کسانو کار کوو نو هغوی بریکوټ هسپتال ته راوړو او دلته کې بیګا پراپر پوسټ مارټم وشو او مزید ګورو چې په دې حواله باندې د چا سه مسنګ یا د دوی سه معلومات اخیستل غواړي نو بریکوټ هسپتال او د بریکوټ پولیس سټیشن نه چې دی نو هغه معلومات کولی شي او لاس چې دی په دې وخت کې په دې کنډیشن کې دی چې د هغې تصاویر چې دی هغه مونږ په خپل سکرین نشو راوستی. مونږ تاسو بوزو هغه قبرستان ته زمونږ په سکرین باندې اوسئ.